हाँ, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जो सरा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड स्टार्ट थे पागी की फरुने लेक्चर हम पाते हो इंसर्ट टाउपा इंसर्ट की चिकम दे फरुन मंगा पिक्चर डिस्कस क्लो कि आया माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दवा पिक्चर संग राउडू नुमंग बा पा पिक्चर बाने क्लिक को लेट सफोस चिकला पा पिक्चर बाने मंग क्लिक को नोस पाऊंगा مختلف لگستا سرا پکچر په کوم ځای کې موجود دی په ډیسټاپ د سفر تیری کلیئر شو یا چې کوم دی په دې کې در سره پکچر فراته دی استاد موږ سره څه شی پکچرز دي نو دلته ما سو لگا انزرت او د انزرت نه بعد چې کوم دی نو ما یو پکچر چې کوم دی سفر واخست صحیح دی بیا دا پکچرز ته سی وی د فارا راخلی یا چې کم دی ته مختلف پرپس د پاره راخلي مایکروسافټ ورډ ته لیکل وغیرہ کې نو د دې په ترو باندې تاسو دا پکچر څه شي کولی راخستلی شي د دې سنا کراپ نه چې کم دی بیا دلته هایټ کمیږي کلیئر شو یا هایټ چې کم دی ته څه شي کولی سیوا کولی شي نو د دې سنا چې کم دی تاسو بیا هایټ څه شي کولی کمولی شي نو سی کلیک کوئ نو اتوماتیکلی چې کم دی هایټ کمیږي زه ته ایم چې لیټس سپوز ټو هایټ هم تاسو کا ټو کا نو دلته کلیک اٹومیٹیکلی ہائٹ بزم سره سی ٹو وی بیا و دې کلیک کو اگین چې کم دې زم سره ہائٹ چې کم دې سونه کا لیٹس اپ فور سپور کا کلیئر شو دا شانتی ویٹ چې کم دې اغه برابرې نو اس دلتا ویٹ چې کم دې د دې سنا ام چې کم دې ته څه شي کولې کومولې ام شي او بیا ای سی وا کولې ام شي کلیئر شو ویٹ صحیح شو او دا سی ام چې کم دې ته څه شي کولې شي مورې د دې سنا ونی سي دا سی نو داغه ویټ او هایټ چې کوم دې دوانه ته څه شي کولې سمولې شي په دې ترو باندې بیا موږ ویل چې دا پکچر موږ دا سی وړو نو وړلې کیږي کنه نو موږ ویل چې رونګ ټیکس د ولر شو هغه کې و سکوير کلیئر شو نو سکوير په ترو باندې بیا دا پکچر ته لیفټ رائټ دا وړلې شي کلیئر شو یا چې کوم دې په دې کلیک کی نو دیس کی پوزیشن دې چې دې پوزیشن په ترو باندې تکم زیته دا پکچر موکه نو هغه زیته پکچر شي کوم دې ته څه شي کولې وړلې شي کلیئر شو بیا دا غینې بعد دلته مونږه لیکل وکړه چې ایکوال ټو آر اے ان ڈی رینډ بیا شپ 9 شپ 0 پریس انټر صحیح ده نو مونږ ول څه نه خلک وای چې د تصویر د برا لیکل راش صحیح شو نو دیس کې مونږه بیا رونګ ټیکس ته لاړ شو هغه کې بیهایند ټیکس په دی باندې کلیک نو لیکل د تصویر د برا تصویر د لیکل نه لاندې چې کوم دې سکیږي راځي بیا دا غینې بعد مختلف فارمټس دی وګی ټاپ ټو باټم کلیئر شو دا فارمټس پکې موجود دي صحیح شو مور لے اؤټس پکې دی ټایټ فارم دی وګی کلیئر شو مختلف سایټ ته ودی لیکل چې کوم دی یو سایټ ته زی صحیح ده زیات تر چې کوم دی مونږه سکوير چې کوم دی سکو یوز کولای شو نو دا سی مونږه سکوير یوز دا غینې بعد بیا برینګ فرنٹ او سند او بیک کلیئر شو دا فارمټس مونږه سکړو ڈسکس کریں چی لیٹس سپوز دیس کے منگا کنٹرول این یو نیو ڈاکومنٹس کو لاؤ کوں او بیا لڑ شو انزرٹ او انزرٹ کی چی کم دے منگا شیپس رواخ لوں کلیر شو دیس نے دو شیپس رواخ لائی پا دی فارمیٹ سارا شیپس کلیر اگی کلرز دا سی کاؤ بلی او شیپس رواخ لائی اگی کلرز ام سکا دا سی ڈرینک کم اخ کی صحیح نا اگی لدا سی کلرز ورک نو منگو چی برنگ ٹو بینک کلیئر شو دا تصویر بلان دیزی صحیح شو چې ربر پر اولین د دې په ترو باندې بیان بیا څه شي کولی راوستل شي بیا دا غینې بعد چې کم دې زموږ سره واپس ول اول کار ته ځو چې کله به دې کلیک کو نو دې کې زموږ سره بیا الیجن راځي کلیئر شو نو مختلف الیجن لیفټ صحیح شو دا شانتي د دې په ترو باندې رائټ الیجن کلیئر شو چې کوم سایټ ته وړلې شي نو هغه ته څه شي کولې ټاپ ته وړي کلیئر شو میډل ته وړي نو اتوماتیکلی چې کوم دی ته د دې سن دا چینج کولې شي صحیح شو موږ چې لیفټ کلیئر شو بیا سنټر صحیح ده یا دا سي ام چې کوم دی تاسو په خبر د دې سن څه شي کولې وړلې شي چې کوم زم خو خي ګلته وړلې شي بیا روټیټ کلیئر شو دا روټیټ کولې شي کلیئر شو مختلف فارمټس باندې روټیټ کولې شي صحیح ده روټیشن مور روټیشن ته لاړ شي نو بیا دا انګل په ترو باندې څه شي کولې وړلې شي او هغه کې ته چینجز کولې شي هایټ هایټ کلیئر شو بیټ نو دا وته چې چینج کې نو ستاسو سره په هغه باندې سکیږي افیکټ کی
بیا دا غینا بعد چې کوم دی پنچر شیپس مونږ ډیسکس کړل کله شو چې مختلف دا پنچر په مختلف شیپس کې ته څه شي کولې بندولې شي دلته دا پنچر تاسو ته ښکار دی صحیح ده نو دا په مختلف شیپس کې ته څه شي کولې دا بندولې شي کله شو لک زومینګ کوي او بیا دلته لاړ شي واپس پنچر شیپ او شیپ کې چې کوم دی مختلف شیپ سلیکټ کوي او پنچر باندې باغت کیږي اپلای کیږي نو تاسو پوری خبره ده چې کوم شیپ هم خوښیږي هغه په څه شي کولی اپلای کولی شي بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته بارډرس والا ورکولی شي کلیئر شو چې کوم بارډرس تاسو خوښیږي نو هغه بارډرس ته بیا کلرس ورکولی شي کلیئر شو چې کوم کلرس تاسو خوښیږي دیس کې نو هغه بیا څه شي کولی په دغه شیپس باندې اپلای کولی شي کلیئر شو بیا د هغې نه بعد زموږ سره پنکچر افیکټس دي مختلف فارمیټس دي بدلی اغم پی اپلای کولی شي کرنٹلی تا ته بس کیږي شو کیږي لکه اوس دی کې مختلف فارمیټس دي صحیح ده او شیډو فارمیټس دي لیټس سپوز دا مون سلیکټ کو ریفلیکشن دي دا شانتی گلو دي کلیئر شو نو دا فارمیټس وی کلک کین اوټومیټیکلی تا ته با اغا شیپس چې کوم دی او به وڅ کوي شو کوي دا غیر بعد بیا زموږ سره مختلف فارمیټس دلته دي چې کوم فارمیټس به ته اپلای کی نو ستا پنکچر باندې به هغه څه کیږي اپلای کیږي کلیئر شو نو بیا اپلای ټو سلیکټ پنکچر کلیئر شو کمپلیکس او دا کوم سری چې په اپلای کلی اوټومیټیکلی دیس نه بیا څه کمپریس کا بیا چینج پکچر کلیئر شو د سره تصویر چینج کولای شي کلیئر شو بل تصویر رو واخلی اوټومیټیکلی دا ست په دغه باندې بل تصویر څه شي کولای راوستلی شي بیا چې کوم دې زوم سره چینج پکچر صحیح ده او دا پکچرز رو اخلو کلیر شو په دې باندې کلیک کو نو اٹومیټیکلی ازور پکچر سیکم دې زوم سره سی شو اعلان صحیح ده نو دا پکچر سیکم دې زوم سره سری موجود دی